وخت مهربان لکه جنت زما په در ایښی و وخت مهربان لکه جنت زما په در ایښی و لالي مې ټوله شپه زما په سینه سر ایښی مننه وخت مهربان لکه جنت زما په در ایښی و لالي مې ټوله شپه زما په سینه سر ایښی و او هغه د شپې بندوبست کړی و په زیړ مازدیګر هغه د شپې بندوبست کړی و په زیړ مازدیګر سیګرټ یې لاس کې و بوتل یې په مجمر مننه هغه د شپې بندوبست کړی و په زیړ مازدیګر سیګرټ یې لاس کې و بوتل یې په مجمر ایښی و او شونډو تر شونډو نزدیکت او بې واکي غوښتله شونډو تر شونډو نزدیکت او بې باکي غوښتله خو مجبورو د هر ارمان په سټ خنجر ایښی و مننه شونډو تر شونډو نزدیکت او بې باکي غوښتله خو مجبورو د هر ارمان په سټ خنجر ایښی و او ګیلې دې ډېرې وې خو وخت یې مختصر ایښی و ګیلې دې ډېرې وې خو وخت یې مختصر ایښی و زه ځکه غلی وم ما کاڼې په ځیګر مننه ګیلې دې ډېرې وې خو وخت یې مختصر ایښی و زه ځکه غلی وم ما کاڼې په ځیګر ایښی و او ما د یو چا د انتظار سړکې محسوسې کړلې ما د یو چا د انتظار سړکې محسوسې کړلې تمامه ورځې په بلۍ باندې نظر ایښی مننه ما د یو چا د انتظار سړکې محسوسې کړلې تمامه ورځې په بلۍ باندې نظر ایښی او همدرد صاحب چې زه یې نه وم خوښ دغه د هغه خوښه چې زه یې نه وم خوښ دغه د هغه خوښه وه چې زما خوښ و ما پې نوم د خپل دلبر مننه چې زه یې نه وم خوښ دغه د هغه خوښه وه چې زما خوښ و ما پې نوم د خپل دلبر ایښی او د خپل نظر کمزوري وګڼه چې بچ دې کړم ثاني د خپل نظر کمزوري وګڼه چې بچ دې کړم ما خو زڼګی درته په نښه برابر ایښی مننه لالا د خپل نظر کمزوري وګڼه چې بچ دې کړم ما خو زڼګی درته په نښه برابر ایښی او شعر دی چې زما اوږی د ټوپک د پاره وټاکله زما اوږی د ټوپک د پاره وټاکله خپلې اوږې باندې سپین او سور څادر زما اوږی د ټوپک د پاره وټاکله خپلې اوږې باندې سپین او سور څادر ایښی و بلال هر سړي نیولي و د شک لمنه بلال هر سړي نیولي و د شک لمنه دلته کې هر سړي په خاورو کې باور ایښی